السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو بيخوانا سعر عليهم أو زندال تشبك له بيا سعر روان شو سعر ميودي هناك له ذو س أما ديجار تيم ده ده مس باي تيم ده ده مس باي له أوز ده ده باي له روان شو دل ده ده باي على ما تغنى لا تغل دكان تاور سين دل ده ده مس باي على ما ده باي پای می آواز تر زر دم اس واپس کول تا دم او زند د دوست سواب معنی رایت دو ال ڈاکٹر لدم د سکن والے ڈاکٹر لدم بلار دے دم نه ڈاکٹر لدو پلان گاڑی نا کوشم پلان میں تا کین است بعد اس گاڑی اوباسو او زار سواب ایت روان شو معنی رایت رفتے او زار مین روڈ تا اور سی او اتی دو اوست سوابای سر مندی له دو او زار سوابای پول را اور سی دو من چوک تا سی او اور دو مانی لای کلی کی ڈاکٹر دے اگے له دو سکن والے ڈاکٹر دے ہاں حال تر دو بدے لا رے مانی رے جا کلی تا اور سی دو دل تا ڈاکٹر لتاو شو دا ڈاکٹر دای ما ور سید دا مخمن نی دانی د می غیر د ټوبنه وا ستلو دا دن دا روان شو واپس کول دا کول تر سه نور وډو ته ستل دلتا دا کوم او دا سوابی چوک تا او رسی بس دلتا نردو سو واپا کری تر دو سو بس شامنسور پوریارو دا ویلاک دستا تو اخشوی ویڈیو لائک که چینل سبسکرائب که اللہ حافظ